حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، ثلاثة كلهم ضامن على الله، دری قسم کسان دی چی اللہ پاک کی ذمہ واری اخستے دا، اللہ ہی ذمہ وار دے، ان عاش رزق و کفیہ، کدا دری قسم کسان جوندی و اللہ ہی دی ذمہ واری اخستے، کدا دری کسان جوندی و نو اللہ بولا رزق ورکی اللہ بے کافی کی گی، او ان مات ادخله الله الجنہ، او کدا دری کسان مرشلو نو اللہ بے جنت تداخلے، دا ذمہ واری اللہ اخستے دا. یو من دخل بیته فسلم فهو ضامن على الله، یو هغه سړی دی چې کور ته ننوځي او د ننوتو په وخت کې سلام کوي، نو دا سړی الله ذمه واري اخیستې ده چې دله به زه رزق مر کوم، د ده به زه کافي میمه، او که دا مړ شو نو جنت ته به داخلوم. دویم، ومن خرج الى المسجد فهو ضامن على الله، هغه سړی دی چې جومات ته راوځي، جومات ته ځي د مانځه دپاره، دا سړی هم د الله په ذمه واري کې دی چې دله به الله رزق ورکوي، الله پاک بوله کافي کیږي، او که دا وفات شو الله به جنت ته داخلوي. او دریم، ومن خرج فی سبیل الله فهو ضامن علی الله، هغه سړی چې د الله په لاره کې وتلی دی، د الله په لاره کې ګرځي، جهاد ته تللی دی، تبلیغ ته تللی دی، نو دا سړی د الله په ذمه واری کې دی. که دا سړی ژوندی و الله به ورته رزق ورکوي، الله به کافي کیږي د هر شر نه، او که چېرته وفات شو نو الله پاک به جنت ته داخلوي.